بنت افتخار و تاج علی ښکلی د زوج نثار ختم بخاری ښکلی ماشاءالله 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 په مدرسه فیض القرآن للبنات استادانو د خواري مهنت قربان ښکلی ماشاءالله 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 بنت افتخار و تاج علی ښکلی د زوج نثار ختم بخاری ښکلی ماشاءالله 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 پکور کی خوشحالی دادا مزی ختم دے خیستا کل اخکاری کی نند دی ختم دے دا بنت تاج علی زوجان نثار ختم دے دا بنت تاج علی زوجان نثار ختم دے دا مور و پلاری نند اعزازی ښکلی دا زوجان نثار ختم بخاری ښکلی ماشاءالله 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 بنت افتخار و تاج علی ښکلی د زوج نثار ختم بخاری ښکلی ماشاءالله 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 په مدرسه فیض القرآن للبنات استادانو د خواري مهنت قربان ښکلی ماشاءالله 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 د زوج نثارونه ډیر خوشاله خوشاليږي کنا ارسلان وقرن ډیر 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 ښکاریږي کنا زوی د ازلان خانن خوشاليږي کنا مختار و مرسلین عثمان اختر گل دی کنا مختار و مرسلین عثمان و اختر گل دا ټول دینن بے حدا گل پشان ښکلی دا ټول دینن بے حدا گل پشان ښکلی دا زوج نثار ختم بخاری ښکلی ماشاءالله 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 بنت افتخار و تاج علی ښکلی دا زوج نثار ختم بخاری ښکلی ماشاءالله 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 مدرسه فیض القرآن للبنات استادانو د خواري مهنت قربان ښکلی ماشاءالله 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 بنت افتخار بے حد محنت کړې دے محبوب طارق نصیر شفقت کړې دے رونا وقار احمد و ارسلنا ظفر انور سیار شہزاد اسلام خان دا ټول دینن خوشاله دا ټول دینن خوشاله دا ټول دینن خوشاله ماما ګان ښکلی دا زوج نثار ختم بخاری ښکلی ماشاءالله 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 بنت افتخار و تاج علی ښکلی دا زوج نثار نن دا زوج نثار ختم بخاری ښکلی ماشاءالله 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 په مدرسه فیض القرآن للبنات استادانو د خواري استادانو د خواري مهنت قربان ښکلی ماشاءالله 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 بنت تاج علی ګران پخپل رو
کنا منما چې خایز د خپل کوري کنا د مور د سترګو تور د زړه ټکوري کنا د مور د سترګو تور د زړه ټکوري کنا الله دې عمر ورکړي ستروريان کلی الله دې عمر ورکړي ستروريان کلی د زوجن سرنن د زوجن سر ختم بخاری کلی ماشاءالله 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 بنت افتخار او تاج علی کلی د زوجن سر ختم بخاری کلی ماشاءالله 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 گل سیارا نستلا ابصار دی کنا چاچا ارزو نیک محمد شہزاد نادر دی کنا اسرار ریاض و بلد مرسلین دی کنا اسرار ریاض و بلد مرسلین دی کنا مدثر و مرسلین مدثر و مرسلین دا سلیمان کلی مدثر و مرسلین دا سلیمان کلی دا زوجن سر ختم بخاری کلی ماشاءالله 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 بنت افتخار و تاج علی کلی دا زوجن سر ختم بخاری کلی ماشاءالله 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 ختمی بخاری مبارک شاه بنت تاج علی تور واچوي هارونا پکور کی جوړه خوشالي دا پلو پلوان در تراغلی قن کوینا تر ماما گان پتا خوشالا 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 کنا خوری ننستا ختم تا ټول راغلی دینا قاری یوسف مشر استاز دے مولوی جان محمد خوشالا جون کوینا زوجان سار کو لخکاریگی ستا خاندان ټول پتا خوشالا دینا د مور او پلار خدمت پکار دے پکار دے پکار دی کنا د چاچی نشتا لگتی وکړه د پوسونا ناتوان حماد رحمان آسنی بنت افتخار په مصرو کشمار وینا ناتوان حماد رحمان آسنی زار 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 بنت افتخار په مصرو کشمار وینا ثواب ورته ورسی هر ساعت نصیبا دعا ورته کو شمع فرت نصیبا دبلار مور دشا جنت نصیبا دبلار مور دشا جنت نصیبا بدر مو دعا دادا بدر کی مو دعا دا بدر کی مو دعا دا سبحان کلی بدر کی مو دعا دا سبحان کلی دا زوجن سر ختم بخاری کلی ماشاءالله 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 بنت افتخار و تاج علی کلی زوجن سر ختم بخاری کلی ماشاءالله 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 بمدرسه فیض القرآن للبنات استاذانو د خواري محنت قربان کلی ماشاءالله ماشاءالله
ماشاءالله ماشاءالله ماشاءالله ماشاءالله ماشاءالله ماشاءالله ماشاءالله ماشاءالله ماشاءالله ماشاءالله. دا ښکلی نظم ریکارډ کړی شو په ډېر خوږ اواز د جناب حماد الرحمن احسنی. رابطې نمبر یې مه هېروئ 0336 316 7936 او واټساپ نمبر دی 0312 94 27 400.